تمنگ بتاریک انصاف کر کلے وی او داد عمران خان کمال لے پدی کے زمنگ یا زمنگ نمرگرو نہ بزیات کردار دا ہوئی او چکلا حکومت پا اختتام کی گی حکومتوں نہ ختمی گی نو آغا خلق چاغا پس مقصد سرا یا پس لالت سر دا پارٹو سر شراکت کری نو آغا زی او دادا اللہ تعالیٰ لوی لی کرم دے چی یقین کا نن زما پتو تکان کم پا دے ٹائم بانی شمولیت روان دے ڈلوی شمولیت یا او شکل خان آغیر تلے دے دادا خلق کو پا عمران خان بانے دے اعتماد زار دے چی یرا بار بار با وجود دے چی زنگ حکومت پا ختم دو دے او کی دی چی زمونگا ذاتی یا دا چا ذاتی کارنو یا ذاتی فائدو دا پارا سو کل مونگا پائی کی ناکام شوی بیو او دا لاغین پتہ لگی جی صوبائی حکومت دا کارکردگی نا دا عمران خان دا ٹیم نا پاغبان خلق اعتماد ساتی او بار بار پاکستان تحریک انصاف کے خلق شاملی گی او پٹون نہ زیاد شمولیت چکی گی آغاز عمل کرنی جن سائیکی کی گی نو ان شاء اللہ منگ دا امید سے تجھے راتن کے ایم پی اے ایم این اے دوان ایم پی اے گان نہ ہو ایم این اے سے چبئی ان شاء اللہ دادرے ہونا ان شاء اللہ دا پاکستان تحریک انصاف داخل بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیرا مننہ ساسو پی ٹی آئی کے سنگ چیتا ستپت دا ہر عرض شمولیتی کی گی پدے پورے چے لگا موجودہ کم سیٹل ایم پی اے ایم این اے گانو مک دا ڈیر زیات روان دی نو داغے ہم دا زندہ ثبوت تے چے لگا تے روان چے کم گورنمنٹ جوڑے گی انشاءاللہ دا با تحریک انصاف کی اور پدے کے با انشاءاللہ مگا چے کم وزیر اعظم دے آغا با عمران خان نازی اور داغے سرا سرا لے کے سنگ دلتا مرگری تپوسو کہ جرا باچا ہوئی چاہے ملین لڑکانا دا نو دا ان شاء اللہ دا برتمنگ 2018 کے ثابت ہو اور داغا چا کم خوب دے نو دا برتمنگ ان شاء اللہ دا ڈیر ایڈوانس کے خیو چاہے زیادہ خوب چکم دے غلط تھے اور ان شاء اللہ پی کے 98 بدی ویلا دا پی ٹی آئی نن چکم شمولیت شو داغے زندہ ثبوت دا دے چے ان شاء اللہ 2018 کے با پی کے 98 چے دے دادا پی ٹی آئی او تست ہم پتہ دے چھ پلاس ٹیم کے حالانکہ ایم پی اے چکم دے محمد نشا باچا دے پدے ٹیم کے یو سڑی منگل راضی نو دا کریڈٹ دو پی ٹی آئی تور کوم زکا چھ پتے لگ ٹیم کے پاخیرہ ٹیم کے دا ایم پی اے گان ایم این اے گان تستور دا پتہ چھ دا کارلم زور ورکی خو چونکہ عوام دغا خبر مسترد کڑے دا اوغا پتے ہی گن صاحب کے شمولیتو کو اوغا ٹول منگل راضی پو وقت پو وقت انشاءاللہ زمون سر نورم ان قریب ډیر غټ پروګرامونه دي او ډیر زګونو کې انشاءاللہ مونږ بدی ته ثابت کو چې دا ملي نړکانه ده یا ګړ پی ٹی آئی دي نو نا ولا زدا جنید اکبر صاحب شکریا ده کومه چې دوی ته دومره زمونږ دی خړ علاقې ترال د شریف راوړلو او بل لارې زمونږ دا ډیر مرګري چې کم دین دا د صد پیپل پارټی نه دي سر جمعه اسلامي نه سر نور پارټو نه دا په دې پی ٹی آئی کې شمولیت کو دا په بل سنه په عمران خان باندې ز جماعت اسلامی نا زما کونسلر چکم دے زما تر دے قاضی رشید احمد داغی جماعت اسلامی نا مونگ استفاور کلا پی ٹی آئی ترالو نو دغه وجه نه مونږ چکم دے کم سے کم لکه مونږ ته وس دا پکار دی چې دوی مونږ ته لکه کارونو کې د نور په نسبت کم چې جماعت اسلامی والا کړي اغه شان نه چې بیا په دې طرف راضی نه صحیح شو جی مونږ کم سے کم په عمران خان باندې اعتماد وکړو چې ان شاء الله مونږ ته ښه مستقبل راځي چې کم کسان په پی ٹی آئی کې شامل شو زاغی تر زړه کوم نه هر کله وېم او د دې دا شاملې دل چې کم دي دا د خبره ثبوت ته چې ان شاء الله پی ٹی آئی مخپوڑان دی روانه ده او هر کله چې د یو پټه اختتام راځي دا غینه خلک بلې پټه ده ځکه او د پی ٹی آئی د کامیابی دغه د رازدار چې د خلک جوړ در جوړ را روان دي زه د یو د طرف پر د دوی د زړه له کوم نه شکریا ده کوم ډیره مهرباني